دا 2500 روپے کې دی نو وای چې دا 1800 روپے کې دی دا 2200 روپے کې دی بلو کلر دا 2200 روپے کې دی دا 1700 روپے کې دی دا 1700 روپے کې دی دا 1700 کې دی دا 1500 کې دی او دا 1700 کې دی دا 1700 کې دی